آیا کولی شئ راته ووایئ چې دغه خیاطي د کوم وخت څخه یا کوم مودې څخه تاسو دغه خیاطي شروع کړی دی؟ تقریبا دوه کاله کېږي نو بس اول د شاګردۍ د مودې نه اوس روان یې نو تر اوسه پکېږي ولا نو دومره سخت هم نه ده دومره اسان هم نه ده اوس حافظه غواړي نو دلته جامع راوړم یو ځل منه ده سو ځل می راوړی گزارم را سره کوي او لاس په واسطه تر خوست د لاس په واسطه کار کوم یعنی په دوسی کوم د فرنګ او د ماشین په واسطه خره کار ما اسانی کو درته وخت بل لک جوړ زر ګټل کی جام دغه وخت چې خیاطی ته کېناست بیا دا مزده کړو تر ننه پورې لګیا یو کار کوو د ماشومتوب څخه ستاسو دغه زده کړه پیل شوې ده تقریبا 15 کلونه شروع کړی په دې دکان کې تاسو څومره شاګردان لرئ دلته درې شاګردان لرو درې واړه کاریګر دي ښه تکړه هلکان دي کاریګران من خپل کوشش کوم چې خپل لوسه قدر ته کار نیسو زیات نه نیسو او بیا خستګی ده نو یو خو د یو سیزن کې روزه می مرمیم او خپل وسه نه زیات نه کار نه په یو میاشت کې تقریبا تاسو څو جوړه کالی ګنډل شي نه دا پوره تعداد نشته نو دا نه معلوم او که یو کس تاسو خپل کالی لوري هغه لپاره تاسو څومره وخت ورکړئ چې دغه مره بعد وخت راشه تاسو کالی جوړ شوی وي هغه مونږ پورې مربوط ده خپل مشتری پورې مربوط ده هغه که زر تقاضا وکړي اکثر ورته یو ورځ کې تیار او بیا بعضې سړی چې داسې که زر یې کار په کار نه وي نو هفته لس ورځې داسې وخت ورکوو ډېره مننه استاد